الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. فيما رشي مسجون تزاگرو سنتکارانو پانگوالو او در رسنی استازو تا آتولو شاگولو تا سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. پشم شنم تاسو تا پدی اکتاسیا ونده که گدون کون. الحمدلله من ملک پا هیواد که پر نلیوال میارون برابر در اسمنی ویلی کولو فابریکات را نیزو. چې دا د هیواد د صنعت د پرمختګ پر لور یو بل مهم ګام دی. لکه څنګه چې څرګنده ده، صنعت په یو هیواد کې د اقتصادي پراختیا لپاره د ملا د تیر حیثیت لري. هر هغه هیواد چې د اقتصاد په برخه کې په خپلو پښو د درېدو هڅه کوي، هر کې چې د صنعت په ترتور کې کورني او بهرني پانګونې ته زمینه برابره کړي. د همدې موضوع د اهمیت په درک کولو سره اسلامي امارت هم صنعت ته د بیشتر اوارولو په مخه کورنۍ او بهرنۍ پانګونو ته زمینه برابره کړې او د صنعت کارانو بشپړ ملاتړ یې کړی. د اسلامي امارت او خصوصي سکتور ترمنځ د صنعت او صنعتکارانو څخه د ملاتړ لپاره دوامدارې ناستې ترسره شوې دي. په دغه ناستو کې د نورو پریکړو تر څنګ ټولې عمارتي ادارې مکلفې شوې دي چې د کورنیو تولیداتو د ملاتړ په موخه پر ادارو او تدارکاتي پروسو کې د کورنیو تولیداتو ته لومړیتوب ورکړي. که څه هم کیفیت یې د بهرنیو تولیداتو په نسبت له 10 تر 15% ټیټ دي. د دې تر څنګ اسلامي عمارت پر لسګونو کلمه هغو وارداتي توکو تعرفه لوړه کړې ده چې په کور دننه تولیدیږي، یعنې هغه تولیدات چې په داخل کې کېږي د بهره چاګه قسم تولیدات راواردېږي. الحمدلله پر هغه باندې مشغولو ادارو سره د ګمرکاتو او د مالیې د وزارت د نورو اړوند او ځیرک وزارتو سره مو دا هدایت کړی دي چې باید تعرفه پر هغو باندې لوړه شي چې زموږ د کومو تولیداتو چې په داخل کې تولیدېږي د هغو ارزښت او د هغو رسوخ په خپل ملک کې پیدا شي. همدارنګه د صنعت پرمختګ لپاره د اسلامي امارت بل مهم ګام دا و چې تولیدي فابریکو ته برېښنا برابره کړي. لکه څرنګه چې تاسو ته بهتره معلومه ده، د افغانستان د کورنۍ برېښنا د تولید کچه کمه ده او د خپلې اړتیا وړ برېښنا له ګاونډیو هېوادونو څخه واردوي. د کورنۍ برېښنا د تولید د کچې لوړولو په موخه همدا نن ورځ د کابل ولایت په سروبي ولسوالۍ کې د شاوخوا 23 میګاواټه برېښنا د تولید قرارداد له خصوصي سکتور سره لاسلیک کړو. ما چې والا دې څخه هم په نورو ځایو کې الحمدلله زموږ کارونه روان دي. د برق ضرورت لکه څنګه چې موږ نن وینو، د بل هېڅ داسې ضرورت موږ نشته لکه د برق. په کور دننه د اوسپنې ویلې کولو فابریکو د خامو موادو د برابرولو په مخه اسلامي امارت د هرات ولایت د اوسپنې کان د لور ګلابتونه د داوطلبۍ له لارې کورنۍ او بهرنۍ شرکتونو ته په قرارداد ورکړل، تر څو په راتلونکي کې د اوسپنې ویلې کولو فابریکې د خامو موادو له کمښت سره مخ نه شي. موږ ډاډ ورکوو د دغه فابریکې خاوند محترم نوم نه یادېږي. انشاءالله موږ به هغه قراردادونه چې مو د چا سره کړي دي د اوسپنې په برابر د قانونو په هکله، هغه به انشاءالله د دوی د دغه دغه څخه د دغه قانون د استخراج سره مستفید کېږي. هغه به راځي په دغه ځای کې بیا دوی انشاءالله
فالفقط تحتوي كبيرية. فپای کې د هیواد په اقتصادي برخه کې د یو مسؤل په صفت له ټولو صنعتکارانو او پانګوالو څخه غواړم چې د هیواد دننه په داسې مهمو سکتورونو کې لکه دا نن یې چې پرانیسته کوو پانګونه وکړي او یا مو پرانیسته وکړه الحمدلله موږ ورلو دا د ده چې کومه کارکردګي کړې ده دا یقیناً د ډېر ستایلي وړ ده ده ډېر غټ کار کړی دي خدای پاک یې زموږ نورو تجارانو ورونو صنعتکارانو ته ټولو توانو توفیق ورکړي چې په دې کې رقابت سره وي چې یو تر بل مخکې کېږي. باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون، باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون، باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون. خدمت به میهن و دین سرمشق عادلان است، پیشرفت کشور ما امید یک نشان است. خدمت به میهن و دین سرمشق عادلان است، پیشرفت کشور ما امید یک نشان است. صاحب خود لیاقت این خاک نمود پیدا، چشم حقیقت خود کن باز ببین هویدا. صاحب خود لیاقت این خاک نمود پیدا، چشم حقیقت خود کن باز ببین هویدا. روزی شوی تو آباد آزاد میهنی من، بالا سلعلو گوهر خاکی تو گلشنی من. شبهای ظلم و وحشت تختش میبسته اکنون، باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون، باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون، باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون. حالا نهفته ای تو در دست این سیلان، سازد یقین که آباد این سرزمین افغان. حالا نهفته ای تو در دست این سیلان، سازد یقین که آباد این سرزمین افغان. حالا نهفته ای تو در دست این سیلان، سازد یقین که آباد این سرزمین افغان. حالا نهفته ای تو در دست این سیلان، سازد یقین که آباد این سرزمین افغان. روزی شوی تو آباد آزاد میهنی من، بالا سلعل و گوهر خاکی تو گلشنی من. شبهای ظلم و وحشت تختش میبسته اکنون، باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون، باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون، باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون. اخلاص کاملشان باشد به مهر و شفقت، اظهار و آشکار است بر مردم و به ملت، اظهار و آشکار است بر مردم و به ملت. در سلطه عدالت آزاده گشت مسلم، در تحت عدل و انصاف آماده گشت مسلم. در سلطه عدالت آزاده گشت مسلم، در تحت عدل و انصاف آماده گشت مسلم. روزی شوی تو آباد آزاده میهنی من، بالا سلعل و گوهر خاکی تو گلشنی من. شبهای ظلم و وحشت تختش میبسته اکنون، باشی امان و محفوظ از مکر دشمنی دون.